کړو بس زه ورنغلم دی پرون یې کړی وو پرونه د شپې ویلو یې وری سبا خامخا بس ما ویل زه درځم اصل کې اوسګان وم نو لانجې دی ته بوتلې نو دغه دی ما ولا بیا هغه کې یو اس بي مې ولا چک کړه هغه مکمل ختمه شوې وه میډیا دې نه مکمل خراب شوې وه هغه نه صحیح کېده بیا فهیم سره دوه یو نور یو اس بیانه وایي دا چکه که دا روغېږي هغه یو وایي چې که هغه خو بیخي هغه هم بیخي ختمه وه دی بله راکړه هغه 8 جی بي وه هغه چې دی هغه اوچتولی خو فارمیټ کېده نه او ډېر سپیس هم نه شو کولی میډیا ورکې وه بس هغه مې وله په ډسپاټ باندې فارمیټ کړه چې فارمیټ مې کړه چې چک مې کړه یو اس بي صحیح شوله خو هغې یو اس بی کې یو چل ما وله یو اس بي خو ورکړه ته به پکې نه اچولې وا به یې چولو که جدید بشي وبه یې ویسته واپس به یې ورکړه څه کارم بس فهیمه اوس په لانجه ورسره وړېدلی دی غونډ سره چوال راغونډ شوي دي وروره د هغې لپاره ته به لکه ډېډ شو که صحیح شو دا حق دی صحیح شو ډېر نیټ کېدو ورته صحیح شو چوپ شه بس چاته مه وایه بس بیا ورسره فهیم نیمې پیسې ومنلې نیمې پیسې والا ورکړې ولې یو اس بي ورته واخیسته دا بله دغه به یې وله کړي وو بس فهیمې ورسره په لانجه وویل ما څومره دا بلې ولې خپلې خرابه یو اس بي راوړې ده اوس یې په فهیم تاوان صحیح شو دا وینې واچم دا صحیح شو صحیح شو نه لکه ما صحیح کړو ما صحیح کړو وی